د خپلې ښځې د شرمګاه تنګول او د هغې لپاره په کور کې داسې نسخه تیارول چې په هغې سره ستاسې د مېرمنې شرمګاه داسې تنګه شي لکه څنګه چې د واده په لومړۍ شپه باندې وه. سلام دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. دوستانو، زموږ ټولې ویډیوګانې تاسو ته د جنسي اړخه پوره معلومات درکولو دپاره دي، نو له موږ سره اوسئ. دوستانو، په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته داسې یو نسخه وړاندې کوم او داسې یو طریقه به زه تاسو ته ښیم چې د هغې په عملي کولو سره به تاسې د خپلې مېرمنې شرمګاه دونه تنګه کوئ لکه څنګه چې د واده په لومړۍ شپه باندې وه. ځکه نن سبا زیاتره کسان داسې دي چې هغوی ودونه وکړي او د هغوی 1 کال پوره شي یا 2 کاله پوره شي او د هغوی بچي پیدا شي، نو په هغې سره د هغې د مېرمنې شرمګاه دونه ازاده شي چې دوی ته بیا سیکس کول ورسره خوند نه ورکوي. او دا معمول خبره ده چې د چا اولاد پیدا شي نو د هغې ښځې شرمګاه ازادیږي او بیا ورسره کوروالی هغسې مزه نه کوي لکه څنګه چې د واده په لومړیو وختونو کې وي. ځکه چې څه ټایم د ښځې شرمګاه کولاو شي نو په هغه ټایم کې چې خاوند بیا ذکر ور دننه کړي نو هغه پکې آزاد کیږي او خاوند ته یې خوند نه ورکوي. او هر خاوند دا غواړي چې د هغې د مېرمنې شرمګاه دې تنګه وي، ځکه په تنګه شرمګاه کې ډېره زیاته خوند وي او مزه هم پکې وي. نو دوستانو، د دې نه مخکې چې زه تاسو ته دا نسخه وښیم او طریقه درته وښیم، که چېرې تاسې زموږ د یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د بیل نشان هم ووهئ تر څو همدغسې معلوماتي ویډیوګانې د ټولو نه اول تاسې ته در ورسیږي. دوستانو، زیاتره کسان داسې دي چې هغوی ودونه وکړي او د هغې لږ څه وخت وشي او د هغې اولاد پیدا شي نو د هغې د مېرمنې شرمګاه دونه کولاو شي چې بیا څه ټایم دی ورسره سیکس کوي نو دی ترې خوند نشي اخیستلی او دی دا خواهشمند وي چې داسې یو نسخه پرې استعمال کړي یا داسې یو کریم ورته تیار کړي چې د هغې سره د هغې د مېرمنې شرمګاه بیرته تنګه شي او داسې تنګه شي لکه څنګه چې د واده په لومړیو وختونو کې وي. نو دوستانو، زه چې تاسو ته کومه نسخه ښیم چې دا که تاسې په صحیح ډول باندې استعمال کړئ نو ستاسې د مېرمنې شرمګاه به ډېره تنګه شي او تاسې به ورسره د کوروالي نه بیا خوندونه اخلئ. نو دوستانو، دا نسخه به تیاروو څنګه؟ نو د دې نسخې د تیارولو دپاره صرف تاسو ته د 10 روپو یو شي ضرورت دی، هغه دی پټاخنی. هغه به تاسو ته د حکیم په دکان کې میلاو شي او همداسې جنرل سټورونو کې هم پیدا کولی شئ. په پاکستان کې په عامو دکانونو کې ډېر اسانۍ سره پیدا کېږي. تاسې صرف ورته ووایئ چې موږ ته پټاخنی راکړه نو هغه یې تاسې ته درکوي. نو تاسې به دوستانو پټاخنی راوړئ او هغه به په اوبو کې جوش کړئ. چې څه ټایم تاسې هغه په اوبو کې جوش کړل تاسې به مالوچ راوالئ او مالوچ به پرې لامده کړئ، د خپلې مېرمنې په شرمګاه باندې به یې کېږدئ او ورته یو تنګ نیکر به واغوندئ. نو دا به تاسې یو جمعه دا طریقه وکړئ، شپې به ورته مالوچ په شرمګاه باندې ایږدئ او یو تنګ نیکر به ورپسې ور اغوندئ او سهار به بیا په نیمو ګرمو اوبو سره مینځي. نو په دې سره به ستاسې د مېرمنې شرمګاه په مکمل توګه باندې تنګه شي او تاسې به ورسره د کوروالي نه بیا خوندونه اخلئ. نو دوستانو، نننۍ ویډیو زموږ همدې باره کې وه، خو ویډیو مو ښه